السلام علیکم ګران دوستانو، زه یم ابرار او تاسو ګورئ ټیکنیکل ابرار خان یوټیوب چینل. ګران دوستانو، نن زموږ د یوټیوب د کورس پنځمه ویډیو ده. په دې نننۍ ویډیو کې زه تاسو در وښیم چې تاسو څنګه کولی شئ پری میوزک او آواز ډاونلوډ کړئ، یا پری میوزک کوم دی زموږ پری ویډیو کې یا کم میوزک لګېدلې دا به تاسو څنګه ډاؤنلوډ کوئ. نن پری میوزک د ډاؤنلوډ کولو مکمل طریقه زه تاسو درښیم. حکم مرګر چې زموږ چینل ته نوی راځي نو هغه ته زموږ دا درخواست چینل سبسکرایب کړئ او په ګنټي نشان باندې لازمي کلک وکړئ، ویډیو د خپل ملګرو سره مخکې شیر کړئ. دوستانو، دا کم میوزک چې تاسو ښکاري زموږ په ویډیو کې چې راکم لګېدلې همدا میوزک تر ډاؤنلوډ کولو طریقه زه تاسو ته درښیم. صحیح شو دوستانو، تاسو زموږ دا کم ویډیو ګورئ دوستانو، دلته تاسو دې پر ډسکرپشن پر ټایټل باندې وسنګ تاسو کلیک وکړئ. صحیح شو دوستانو، دې پر ټایټل باندې تاسو کلیک وکړئ، دلته موږ د یو میوزک لینک ورکړی وي. صحیح شو دوستانو، دلته ما را میوزک لینک ورکړی ده، ته ما لیکلی وي چې د میوزک لینک دا دی. صحیح شو دوستانو، نو تاسو به راشئ او کم ویډیو چې زموږ ګورئ نو تاسو په هغې باندې کلیک وکړئ. دوستانو، څنګه تاسو په هغې باندې کلیک وکړئ نو تاسو به همدغه میوزک ته راشئ. صحیح شو دوستانو، دا میوزک چې کوم دی نو زموږ پر ویډیو کې چې راکم میوزک لګېدلې همدا میوزک دی. صحیح شو دوستانو، چې دا تاسو ډاؤنلوډوئ نو دا نو کاپی رائټ دی، پرې کې تاسو ته هیڅ قسمه ایشو نه راځي. دا تاسو په خپل ویډیو کې دا تاسو هر وخت استعمالولی شئ او دا چې کوم دی نو کاپی رائټ میوزک دی. نو دا میوزک تاسو ډاؤنلوډوئ نو تاسو دلته پر شیئر پر آپشن باندې کلیک وکړئ. د شیئر په آپشن باندې څنګه تاسو کلیک کوئ نو ویډمیټ به تاسو درسوي. صحیح شو دوستانو، په ویډمیټ تاسو نه تاسو ګوګل نه ډاؤنلوډ کولی شئ. نو په ویډمیټ باندې به تاسو کلیک وکړئ نو دا میوزک چې کوم دی دا به تاسو خپل ګیلری ته راولئ، تاسو دا ډاؤنلوډ کولی شئ. صحیح شو دوستانو، تاسو ورسې راشئ، لږ انتظار به وتو پیسې نه. خا دوستانو، دلته به راشئ او دا میوزک چې کوم دی دا به تاسو ډاؤنلوډ کړئ. د ویډمیټ په ذریعہ باندې دا میوزک چې کوم دی دا به تاسو ډاؤنلوډ کړئ. صحیح شو دوستانو، چې دا څنګه تاسو ډاؤنلوډ کړئ دا میوزک، نو بیا تاسو کولی شئ دا تاسو په خپل هر ویډیو کې دا تاسو استعمال کړئ. نو دوستانو، دا کم میوزک چې کوم دی دا به تاسو په دې طریقہ باندې انسټال کړئ. په ویډمیټ ما چې ته کومه طریقہ باندې دروخوا دا به تاسو همدغه شان د ویډمیټ په ذریعہ باندې دا تاسو ډاؤنلوډ کړئ. دا کم میوزک چې کوم دی دا تاسو ښکاري د واټساپ باندې ډیرو ملګرو میسیجونه موکلو چیرې دی دا کم میوزک چې دی نا موږ ته راسنډ کوم چې زه په ویډیو سازه کوم. او دا کم میوزک چې کوم دی دا به تاسو بار بار ویل چې لکه دا نو کافی رائټ دی، هیڅ قسمه ایشو مسله به تاسو نه جوړی. دا چې کم میوزک چې دا تاسو انسټالولی شئ او دا یو ډیر زبردست میوزک دی. صحیح شو دوستانو، نو دا زموږ د یوټیوب د کورس پنځم ویډیو چې تاسو څنګه کولی شئ پری میوزک ډاؤنلوډ کړئ د خپل ویډیوګانو لپاره. صحیح شو دوستانو، نو د زموږ د یوټیوب کم کورس چې ان شاء الله هغه کې روانه ویډیو به هم سبا راځي ان شاء الله. نو تاسو زموږ ویډیو لایک کوئ، چینل سبسکرایب کوئ، مخکې دوستانو سره هغه ویډیو شیر کوئ کم مرګړي چې د یوټیوب کورس کې دلچسپي اخلي. صحیح شو دوستانو، نو دا هم نن زموږ نوی ویډیو د کاپی رائټ میوزک په باره کې چې موږ څنګه کولی شئ پری کاپی رائټ میوزک ډاؤنلوډ کړو. دوستانو، که تاسو را ویډیو خوشی، ویډیو ته لایک ورکړئ، چینل ضرور سبسکرایب کړئ. ان شاء الله دوستانو، بلې ویډیو کې ملاوي کو. د الله په امان.